شیر واوره شیر وای سوک دی نه وای چې ما ته ګنا نشتا د کابل په جنگ کې چاته ګنا نشتا او ما خو وای چې ته په خپل اختیار کې نه یې ما خو وای چې ته په خپل اختیار کې نه یې ما خو تا ته وای چې تا ته ګنا نشتا زوراور زوراور خو زوراور دی ای های زوراور زوراور خو زوراور دی زوراور ته میراته ګنا نشتا او چې په خلکو کې د عقل تره نه وي که دروغ وایي ملا ته ګنا نشتا ای زبردست دغه د شاعري ده هتو متی کچم تو پوڑا گوشنگ پے السلام علیکم مسعود ارورا وعلیکم سلام رورا خی جوړ قراری د سیادت خدای وای وینو ما په زاوا غختیا لا پاک پس مکه را کړی زو هم راځم موږ سره لاړ شه ما زیګارې د شنې چې په پیراونی سو د لا چو ډکا او بس ما خام موږ سره تیر کا ډوډې موډې و خورو بس به بس دې راځه لاړ شه ما سره یارا بس وې ما بس ته دې زند آباد ډیر زیاته مننه ورام چیس کله هم ډوډې خوړلې بس والا چې تله وي خوشاله دو پیرړې زیات خوشاله شم چې ملته بس زند آباد خدای پامان بس خو وخت درته غواړو پیر الله دې عزت وکړه چې زمونږ غوندې د عاجزانو عزت تکې والک دې الک خو تا ته ډیر زیات عزت درکو آغا او خيار دې رور آغې ما ته عزت رانو کو آغې خپل ځان ته عزت ورکو نن سبا چې ته چا ته عزت ورکې سبا ته باغا تا ته بیر ته عزت درکې وسته چې کارې ابارې بي نو کا غواړې چې څوک مې عزت وکي تاسو هم د خلکو عزت والا بس رښتیا دی ویل نن سبا چې چا ته عزت ورک کنه هم تا ته عزت درکوي وای چې زمونږ د بلا سره یاري ده که بلا مخوري بلا ته ګنا نشته څوک دې نه وایي چې ما ته ګنا نشته د کابل موږ شاعري شروع کړې نه ده مرغۍ خپله شاعري شروع کړه چپ شه ماما لورې ای ډیر لرې زینه راغلی خدای دې بې خوباسا چپ شه نه چپېږي دا سم زنانه ده دا ته پوهېږې دا مرغۍ چې ده دا ښځه ذات دی ښه ځکه ډېرې خبرې کوي که دا نارینه یې په یو خبره پوهېدو دا ښځه ده چپ شه مه کوه غیبتونه بشرما ماره شرماندي مار ورپسې راغی چی ورپسې راغی اے مار دے کا چھے دے شے گر کو